السلام علیکم خو ګملګرو یو داسې یوټیوب اپلیکیشن مې د پندنو ډکې راوړل دی کدا یوټیوب اپلیکیشن تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ نو په دې کې که تاسو هر ویډیو پلی کوئ په هغه باندې به ایډز نه راځي یعنی عام طور چې زموږ سره کوم په موبایل کې یوټیوب اپلیکیشن که په هغه کې موږ مختلف ویډیوګانې پلی کوو نو په هغه کې ډېر زیات اېډونو راځي کله په سټارټ کې راځي کله د ویډیو په درمیان کې کله په لاسټ کې که موږ په دغه یوټیوب کې ضروري لیکچر ګورو یا بل داسې ویډیو په موږ ګورو چې هغه زموږ ضروري ویډیو وي په هغه باندې بار بار اېډونو راځي او موږ زیات ډسټرب کوي نو که تاسو په خپل موبایل کې دا یوټیوب اپلیکیشن انسټال کړئ نو کې به بالکل تاسو ته ایډز نه راځي او تاسو به کې بالکل هر ویډیو ود آؤٹ ایډز کتلی شئ نو دا کمی اپلیکیشن دی دا تاسو په خپل موبایل کې د کم ځای انسټال وي ټولو طریقه ته درخې ویډیو تر اخره پورې وګورئ او د دې نه مخکې که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل ټیکنیکل پښتو نه سبسکرایب کړی دا ضرور سبسکرایب کړئ او که ویډیو خوښ شوه د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ خو ګمرګرو دا داسې اپلیکیشن ده چې په دې کې مطلب تاسو بغیر د ایډز نه هر ویډیو کتلی شئ د دې لینک به تاسو ته په یوټیوب کې به ډسکرپشن کې میلاو شي او کوم ملګري چې زموږ دا ویډیو فیسبوک کې ګوري تاسو ته به د ویډیو د پاسه هم لینک میلاو شي او د ویډیو په کمنټ کې به هم تاسو ته لینک میلاو شي د هغه ځای نه تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کولی شئ کله چې هم تاسو دا یوټیوب اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړو سمپل دا به دا رقم اوفن کړئ په دې کې تاسو خپل تاسو تخکاري پسته په دې کې تاسو ته هم شو کېږي چې نو ویډیو ایډز ان مور نو په دې کې تاسو خپل یوټیوب چینل هم لاګین کولی شئ ورسره څنګه چې عام طور موږ خپل موبایل کې یوټیوب اپلیکیشن استعمالو تاسو بالکل دا هغه شان استعمالولی شئ یعنی په دې کې داسې خاص څه نشته صرف په دې کې به تاسو ته ایډز نه راځي یعنی په دې کې داسې مشکل څه نشته بالکل عام طور چې څنګه تاسو په خپل موبایل کې یوټیوب اپلیکیشن استعمالوئ دا هم بالکل هغه شان یوټیوب اپلیکیشن دی تاسو خپل چینل هم په دې کې لاګین کولی شئ تاسو تخکاري ته لیکلی می که تاسو په دې باندې کلک واخلئ دلته ساین ان کې تاسو خپل د یوټیوب چینل هم لاګین کولی شئ دې نه وره که تاسو په دې کې بره وګورئ ټرینډنګ ورسره میوزیک ګیمنګ تاسو تخکاري موویز دلته پکې بره تاسو هر شی چې کوم دی هغه سرچ کولی شئ څومره موویز چیرې هر شیز به پکې تاسو ته په دې کې بالکل کلیئر میلاویږي مطلب دلته په دې کې یوه ویډیو پلی کړم نو تاسو تخکاري په دې کې به بالکل ایډز نه راځي اټومیټیکلی دا داسې اپلیکیشن ده چې دا مکمل څومره اېډونه چې دي نو هغه بلاک کوي تاسو تخکاري مطلب که په دې باندې ایډز راځي نو دا اپلیکیشن به هغه بلاک کوي او بالکل به تاسو ته په ویډیو باندې ایډز نه راځي نو ډېر زیاته کمال ډک اپلیکیشن ده په دې کې تاسو بغیر له اېډونو نه هر ویډیو پلی کولی شئ بالکل به تاسو په دې کې اېډونه نه ډسټرب کوي نو خو کومل ګرو ډېر زیاته کمال ډک یوټیوب اپلیکیشن ده که تاسو اېډونه تنګوي نو تاسو د هغې لپاره دا یوټیوب اپلیکیشن استعمالولی شئ امید لرم ستاسو باندې نوې ویډیو خوښه شوې که ویډیو هم خوښه وي د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان.